الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د یوټیوب چینل د قصو بابا نه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم او ستاسو لپاره مې ډېره خوندوره او یو ښکلې او مزیداره یو پخوانۍ کیسه راوړې ده. امید دی انشاءالله چې ستاسو به خوښه شي. د محمود غزنوي کیسه جاري ده، خو د هغې کیسې په منځ منځ کې ولې چې هغه ډېره یو زیاته اوږده او ډېره غټه خیستواره کیسه ده، نو ما دا سوچ وکړو چې یاره منځ تر منځه پکې موږ خپل دا نورې چې کوم ولسي کیسې دي اوسنۍ دا پکې هم جاري وساتو، نو چې چا د چا هغه خوښ نو هغه دې هم جاري اوري، او که د چا فرض که هغه طبیعت ته نه لګي نو د هغو دپاره دا نورې کیسې هم انشاءالله تعالی چې جاري وساري دي، نو دا دې اوري چې د چا کومه کیسه خوښوي نو هغه به اوري. کیسه د یو میخبه ګوجر او د یو بادشاه ده، د یو خونکار یو د خونړي بادشاه. کیدای شي څه لږ ډېر شک مې راځي هم چې دا کیسه ما چېرته کړې هم خو پوره خبره نه ده چې ما به نه کړي، ولې چې کیسې مونږ د خیر سره ډېرې زیاتې کړو. زموږ د چینل چې کومې ویډیوګانې د 2.5 نه اوښتې دي، نو په دغه کې شک مې راځي، خو نه انشاءالله دا کیسه ما نه ده کړې، که ما کړي نو هېڅ خبره نه. دوباره یې واورئ چې کوم نوي ملګري دا به دوباره واوري، خو ما به نه یې کړي انشاءالله. کیسې له به راځو، خو د کیسې نه مخکې یو دوه وضاحتونه ضروري ګڼم چې زه ستاسو سره وکړم. په وضاحتونو کې یو وضاحت خو دا ده چې په قصه کې اکثر څه داسې الفاظ راشي او څه داسې خبرې راشي چې هغه خلک ډایرکټ د دین سره د تړلو کوشش کوي، او څه جذباتي خلک چې هغه د هغې نه سیده الټا مطلب چې د هغه څه کوشش کوي او خبره بل طرف ته بوځي. نو دغه هسې نه ده پکار د قصې په روح باندې، د قصې په مکمل په چې کوم د هغې هغه پلاټ دی په هغې ځان پوه کول غواړي، هغې ته کتل پکار دي، د هغې الفاظو ته کتل نه دي پکار. د هغې نه د قصې ټول چې کوم مطلب دی کوم معنی ده هغه چې بل طرف ته اړول نه دي پکار. نو د قصې هغه خبره زموږ خلک چې وایي چې د خبرې په مطلب به ځان پوه کړي، نو دغه خبره د زموږ په پښتنو کې د بختي رحمان هم ډېر مشهور دی، الله دې وله هدایت ورکړي. نو د بختي رحمان هم خبره رښتیا خبرې باندې به لاول ځان پوه کې، پس د هغې نه به نورې خبرې کوې. نو یو وضاحت دغه شو. دویم وضاحت دا چې هېڅ یو قوم چې کوم دی، هېڅ یو ذات، هېڅ یو قوم، هېڅ یو قبیله چې کوم ده، نو هغه د الله تعالی په دربار کې هغه ښه او بده پکې نشته، ښکته او بره پکې نشته. ها په څه طریقه، په څه لحاظ باندې شته چې په د تقوا او د پرهیزګارۍ په لحاظ باندې، د نیکۍ په لحاظ باندې، څوک نیک و، څوک تقوادار و، څوک پرهیزګار و، نو هغه ضروري نه دی چې هغه که سیدي، که ګوجري، که جولای، که پښتون وي، که هر یو ذات والی، خو چې که چا کې تقوا وه نو هغه د الله تعالی په دربار کې د هغه درجه به ښیي، او چې په چا کې دغه نه وه، د چا عمل خراب و، که هغه دې که سیدي، که هغه میا وي، که هغه پښتون وي، که هغه ډېر یو ښه ذات والی، یو ښه نسب والا دې ولې نه، خو د هغه درجه بیا هېڅ هم نشتي. نو دا ذاتونه، دا نسلونه څنګه چې مونږ خپل ماشومانو شي، بچیو شي، هغو له نومونه ږدو د پهچان دپاره چې دا د ده نوم دی، دا به په دې بللی کېږي. همدغه شان دی الله تعالی دا ذاتونه، دا نسبونه، دا قامونه، د دوی دا نومونه چې دي، دا صرف او صرف د جان پهچان دپاره پیدا شوي دي. په دې کې دا خبره نشي چې دا پلانکی ذات دا ښه دی، دا پلانکی بد دی، دا اوچت دی، دا لاندې دی. زموږ د پښتنو یو متل هم دی چې عزیز بر ګڼه، او چې بر یې نه ګڼې بیا یې برابر ګڼه. چاته به هم په سپک نظر نه ګورئ، هر یو قام، هر یو نسب د عزت وړ دی. نو قصې له به راځو. زموږ په وطن کې هم او زموږ په خلکو کې هم دا یو خبره ډېره زیاته مشهوره ده چې اکثر ګوجر ډېر یو غټ قام دی، او زموږ خلک دا خبره ډېره زیاته مشهوره کوي چې یاره د چا کره چې ډېرې زیاتې میخې څوک ډېر زیات ساتي، نو که هغه ګوجر یي او که نه خو هغه ته وایي دی ګوجر دی. د هغې وجه څه دا ده چې د پخوا نه ګوجرو د میخو او د څاروو دغه شوق کړی، دغه رواج یې کړی، دغه ډېرې زیاتې ساتلي دي، چونکې دغه ډېر یو فایدهمند او یو مفید کاروبار دی. د دغې د وجې باقاعده دا کاروبار هم د دغه دوی سره تړلی شوی دی. نو دغه واقعه زموږ سره خپله هم شوې ده چې مونږ یو ځای ته کډه وړلې وه، په هغه وخت کې زموږ سره 2-3 میخ وې، د ما والد صاحب یې ساتلې، زه خو وړوکی وم. نو زمونږ چونکې زه بیا د ذات خبرې نه کوم، او چونکې زموږ ذات بل و،
خو هلته به موږ ته خلکو ووي دا ګوجر دي. ګوجر به موږ ته ولې وي چې زموږ سره میښې وي. نو د میښو او د ګوجرو په دغه ځای کې هغه تړون دی. نو میخبه یا ګوجر دا ځکه په دې قیصو کې یا په دغه ځای کې دغه شان تړلې راځي. قیصې له به راځو. وایي پخوا په زمانه کې یو بادشاه و چې ډېر یو ښه بادشاه او ډېر یو ښه سړی و او ډېر عدل به کوو. د هغه په وجه د هغه چې کوم رعایا وه د هغه چې کوم خلک وو د هغو سره به یې ډېر انصاف کوو، ښه به یې ورسره کول. ډېر د باچا انصاف د باچا عدل ډېر مشهور و. خو ناګهانه په باچا څه تندر ولګېده. د باچا خوی بدل شو او د باچا رویه چې د هغه د خپلو عامو سره د خپلو خلکو سره هغه ډېر خطرناکه شوه. بادشاه به څه چل کو چې بادشاه به خپل دربار ته به یې څوک وبللو د هغه سره به یې څه خبرې کولې او بس بادشاه به ناګهانه په قهر کې راغی. د دغه دربار نه به د هغه کس مړی راووت، یعنې هغه کس به یې وژلی و، هغه نه به یې سټ والی او مړ کړی به. خلک په یره کې و، خلک حیران چې خدای پاکه دې باچا سره څه چلو. او باچا خلک ژوندي خلک وبلي او خلک د ده د دربار نه مړه واپس راځي. خیر خبره کېده چې رو په روره دا خبره هم راښکاره شوه چې د څه د وجې دا باچا خلک ونیي. بادشاه به داسې چل کو چې بادشاه چې به خپل دربار ته څوک وبلو نو د هغه نه به یې تپوس وکړو چې آیا ته زما نه ویرېږي او که د خدای نه ویرېږي. نو چې چا به دا ووایي چې بادشاه سلامت زه د خدای نه ویرېږم، نو هغه ته به وایي چې ښه د خدای نه ویرېږې او ته زما نه ویرېږې، ته خو باغي او ته خو د وطن او د دغه نه بغاوت کوې او ورېږه چې برابر دی که. نو هغه به یې دغه کو هغه نو د هغه نه به یې سټ وو او هغه له به یې سزا ورکړه. نو او چې چا به ورته ووایي چې باچا سلامت زه ستا نه ویرېږم، نو هغه به ورته وایي ښه لکه ته د خدای نه ویرېږې، ته خو کافر یې، ته خو بېدین یې، ته خو غیردین یې. بس په هغه به یې راباد نه کړل، خرپ شو د هغه نه به یې سټ وواهه، سزا به یې ورکړه. خلک حیران وو چې یاره د دې باچا سره څه وکړو، د ده نه خو په یوه کې نه خلاصېږو چې ورته وایي چې د یو نه ریږو د بل نه نه جو هم هغې له جواب جوړ کړی، پای کې دې هم وجني. خو لکه دغه منظري او دغه چلۍ خبره ده چې وچ په وچ د اوبو خړولو خبره ده او باچا خلک وجني. په ښار کې ټول خلک خفه دی، د هر چا سترګې لمدې دي او هر سړی په سوچ فکر کې دی، ولې چې د ښار تقریبا د هرې کورنۍ نه باچا یو مړی کړی دی. خلک خفه دی، ماحول ډېر سوګوار او ډېر د غم ماحول دی په وطن کې. بل خوا په یو کلي کې په یو غره کې په شنه ځمکه کې په دې کوم ځای کې چې میښې ساتي یو کلی شانتې دی او ښکلی غټ کلی دی او په هغې کې ګیر چاپېره خلکو دا خپلې غوا بیزې او خپل هر څه راویستي دي. په دغه کې یو میخبه ګوجر هم دی چې هغه برید تاو کړي دي، سم تیره برید یې تاو کړي دی، داسې کونډه کړي دي، په بره یې خېجولي ته به وایي چې یاره سم په سوان یې تېرې کړي دي دا برید او دغې برېتو له یې ښه تیل میل ورکړي، د غوړوالي د لاسه دا برید سم چمک وهي او د خونه د ونې یو سور لوړ ورسره دی او د دغې لوړ د سر ته یې د نظر ماتې دپاره چې یاره نظره نه شي د دې دپاره یو شنه کونجکه یې ورسره تړلې دی، هغه ورته زانګي او دغه لوړ د ده په اوږه پروت دی او یو ښکلی مزیدار یو وړین یو زبردست ښایسته پکول په سر باندې پروت دی او ښکلي ښایسته نوي سور رنګې جامې اغوستې دي او خپلې میښې ساتي لګیا دی په غره کې او د میښې ساتلو سره دی د ځان سره په دې خوله کې ګونیږي او سندره وایي او لګیا یې دا سندره وایي چې میرې چم کې بیټ کی او منډه به بولیا. اوس د دې ماته پته نه شي د دې مطلب څنګه دی چې ما چې څنګه قصه اورېدلې څنګه چې مې کتلې په هغې کې دغه الفاظو خو دی دغه سندره د ځان سره ډېر په سوق او ډېر په مزه کې ولګیا او ډېر زیات خوشحاله دی. څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې دغه لوړ ورسره دی، پکول یې په سر دی، په 12 یعنې په تندي باندې پروت دی او دی د خپلې میښې ساتي او ډېر انتهایي په سور کې دی. نو کله چې انسان ډېر په سور کې ډېر په خوند کې نو د ده د خولې نه دا سندرې خیږي، لګیا دی د ځان سره ګونیږي. نو څوک په دغه طرف راغلی نو چې کتلي دي چې یاره دا خو د بلا بچه داسې په سور کې داسې خوشحاله دی او په ښار باندې او په خلکو باندې څه تېرېږي او دا دی څه کوي.
نو په ده باندې غږ وکړو چې ای ملکه ای د خدای بنده ښار کې د خلکو په ژړا باندې ړه شون شو او خلک مري لګیا دی او باچا خلک یو کس غواړي او خلک قتل کوي د فلا بچی ته خو اډو رسنه خبر دی او ته خو دلته لګیا د ډېرې خوشحالۍ نه سندرې ته خو عجیبه انسان دا میخبه دا ګوجر ورته وایي چې پرېږده چې باچا دا خلک قتل کړي دا باچا دا خلک مړ کړي د داسې بې غیرته او د داسې ناپوه خلکو دپاره داسې بېوقوفه خلکو دپاره مرګ وله ښه دی چې هغه د یو ظالم نه ځان نشي خلاصولی او ورته ووایي چې یاره دا بې غیرته انسان د الله پاک هم بلی شي دغه خپله زوروره غوندې کې ووایي نو دوی ورته ووایي چې یاره که دا خلک پرې نه پوهېږي نو ولې ته داسې دونه هوښیاره ځان ته وایې دونه پوه ځان ته وایې نو ته نرشه ته د باچا را سوالونو جواب ورکړه که نه دی وایي چې ښه هېڅ خبره نه ده شیما وله بوځئ او پرېږده چې که ما د باچا را سوالونو جواب ورکړو که پرېږده چې ما مړ کړي خو پته خو به ولګي که نه چې باچا دا خلک ولې وژني خلک پسې خیر په لنډه راټول شو په لنډو خبره ده چې راشه دا ځل خو د ده نمبر که دی دومره ډېر خوشحاله او ځان داسې په مستۍ کې په خوشحالۍ کې ساتي راشه دی باچا ته مخامخ کړي چې ده ته چل وښیي زموږ خو یې د هر کور تباهي وکړه یو کس یې مړ راشه چې د په ده راشي چې دی بیا داسې سندرې وایي خیر سر به څه ستاسو خو ګومه خو دغه میخبه ګوجر د کسانو د خلکو په مخ کې خو د بادشاه دربار ته یې ورسو بادشاه ورسره ډېر په ګرمجوشۍ سره برګړندې وکړو او د ځان سره یې کېنو د دې ډېره مېلمستیا وکړه ځکه چې بادشاه ته خو دا پته وه چې یاره اوس به دې د ده نمبر دی پرېږدی چې اخري ارمان یې پوره شي بیا د میخبه ګوجر ته وایي چې هلکه تا ته خو ګورې ښه پته را کنې چې ته دلته د څه دپاره راغوښتی شوې دی ورته وایي چې او باچا سلامت زه خو هم د دغې دپاره راغلی یم چې دا معلومات وکړم چې یاره ستا د دربار ته را ژوندي خلک راځي او د دې نه مړه وځي چې دا اخر څه وجه ده خیر دی ما به هم ته مړ کړې خو د زړه دا بوج خو به مې سپک شي او ما ته به دا پته ولګي که نه چېرته دا د دنیا دا دومره مړي د اخر د څه په وجه کې دا باچا ورته خپله خبره شروع کړي دی ورته وایي ښه زه ټیک ده چې ته دومره راغلی او دومره دې کفن په سر راوړی دی نو راشي چې زه تا هم په خبره پوه کړم خبره اصل کې دا چې خبره د ما یو سوال دی ما له به د دغې سوال جواب راکوي او ما به مطمئنه کوي نو که جواب دې صحیح را نه کړ نو بس خو بیا خو به د سره لاس وینځه او بس تلی که جواب دې ټیک را کړو نو بیا به ته انعامونه میلاو شي میخبه ګوجر ته وایي چې باچا سلامت ته خپل سوال کوه هغه ورته وایي چې ښه دا راته ووایي چې ته د خدای نه یېرېږي او که زما نه یېرېږي بس دا میخبه ګوجر ورته فورا مخ سره جواب ورکړي چې یاره زه نه د خدای نه یېرېږم او نه ستا نه یېرېږم باچا حیران شو خدای پاکه خیر تا پکې لاسه بله راغله دا خو څه ناشنا خبرې کوي هغه ورته ووایي چې څنګه زما نه ولې نه یېرېږي او ته وایي چې بادشاه سلامت وجه یې دا چې ستا نه ځکه نه یېرېږم چې تا د دې ملک یو قانون جوړ کړی دی یو طریقه دې جوړه کړې ده د دې ملک لکه نن سبا چې ورته خلک آیین وایي مختلف اصول دې جوړ کړي دي نو که زه دغه د اصولو پابند اوسېږم دغه د قانون پابندي کوم او څه ورانۍ نه کوم څه غلطي نه کوم نو ستا زما سره د بیا د مرګ څه دې راسره شتې باچا وایي چې نه زما ستا سره بیا څه کار دی چې ته د ملک قانون پابندي کې د اصولو خلاف ورزي نه کوې نو واقعي خبره چې زما ستا سره د مرګ و مار څه کار دی بیا ورته باچا وایي چې ښه ده خبره خو ټیک شوه خو د خدای بنده ته د خدای نه ولې نه یېرېږي هغه وایي چې نه باچا سلامت خبره داسې نه ده خبره په اصل کې داسې ده چې الله تعالی نبیان رالیږلي دي رسولان یې رالیږلي دي کتابونه یې رالیږلي دي او په هغې کې ښه واضحه خبرې شوي دي چې هر دا پلانکی کار کوئ پلانکی مه کوئ ښه کار کوئ نیکي کوئ ګناه مه کوئ بد کار مه کوئ د بدو نه د منع کولو مختلف خبرې ښودلې دي کوم چې ګناهونه دي کوم چې بد کارونه دي د هغې نه ښه واضحه منع شوې ده چې کوم نیک کارونه دي د هغه ټول پکې ښودلی شوي دي چې دا پلانکي نیک کارونه کوئ نو چې ته ماته دا ووایه چې زه دا ټول نیک کارونه کوم او د دغه ټولو ګناهونو نه او د بدو کارونو نه ځان ساتم نو الله خو ډېر رحیم و کریم ذات دی الله به ماله ولې بیا سزا راکوي باچا حیران شو باچا ته وایي چې ښه دا خبره خو ټیک شو نو ته اخر یېرېږې د څه نه چې دی ورته وایي چې باچا سلامت زه د خپل بد عمل نه یېرېږم یعنی زه بد عمل وکړم که فرض که زه ګناه وکړم
بد عمل شو، غلطي وکړمه، بد عمل شو، نو ماله به ټیک الله سزا راکوي، زه به د سزا حقدار ګرځېږم. نو زه بیا په دغه ځای کې هم یېرېدونکی شوم، او که زه بله بد عمل وکړم، څه غلا وکړم، د دې ملک د قانون او د اصولو خلاف ورزي وکړم، څه بل څه نقصان وکړم، نو بیا به ته هم ماله سزا راکوې. نو د یېرېدو اصل څیز څه شو؟ د وېرېدو اصل څیز چې کوم دی نو هغه خپل بد عمل دی. هغه ته ووایو چې باچا سلامت زه د خپل بد عمل نه ډېر زیات یېرېږم. نو باچا چې کوم دی نو هغه د ده په دې خبرو بیا ډېر زیات خوشحاله شي، د ده په دې جوابونو مطمئنه شي، او دې میخبه ګوجر له ډېر غټ انعامونه وکړي، ډېر په عزت او په ادب سره دی رخصت کړي، او د هغې نه بعد بیا دغه بادشاه د خپل عوامو سره، د خپل رعایا سره، د خپلو خلکو سره هغه شته په شانتې د عدل او د انصاف او د مینې محبت خوی او دغه رویو سره شروع کړي او بادشاه خپل ځای له راشي. نو سبق موږ ته د قصې نه دا میلاو شو چې یو انسان په غلطه لار رواني، ګناه کوي، غلطي کوي، په هغه کې نقصان نو هغه له بیا پکار ده چې هغه د خپل عمل نه ویرېږي، هغه ته بیا پته ده چې یاره ما ته به د الله په دربار کې هم سزا میلاویږي، په دې دنیا کې چې کوم قانون دی د هغې د لاسه به هم ما ته سزا میلاویږي. او چې کوم انسان نیکي کوي، کوم انسان په حقه روان وي، په غلطو کارونو ځان ساتي، د هغه بیا په اړه کې دا تمه چې یاره ما ته به انعام میلاویږي، زه به د سزا نه بچ یم. دا تبلیغیان اکثر دا تپوس هم کوي او د هغو دا یو سوچ دی، دا یو خبره کوي، ډېره ښکلې خبره ده. هغوی اکثر دا تپوس کوي چې ایمان په کوم ځای کې پاتې کېږي یعنې ایمان په کوم ځای کې، نو دا یو سوچ شانتې دی، یو خبره شانتې، نو د هغې جواب بیا دا ورکوي چې د الله تعالی چې ایمان چې کوم دی د الله تعالی نه د یرې او د تمې د دې دواړو په منځ کې ایمان پاتې کېږي. یعنې د الله تعالی نه په دې خبره یره چې یاره ما پلانکې غلط کار کړی، دا ګناه مې کړی، دا چل مې کړی، یاره بدعملي مې کړی، عبادت رانه پاتې شو، داسې مختلف خبرې، نو په دې خبره په یره کې چې یاره الله به ماله د دې سزا راکوي. خو بل طرف ته د الله تعالی اول سره د الله تعالی رحم چې هغه د الله تعالی په قهر باندې غالب دی، د هغه رحم په تمه او د خپل دغه چې یاره الله تعالی ډېر رحم کوونکی دی او مهربانه دی، نو راشه الله تعالی که په ما رحم وکړي او په ما مهربانه شي او ما ته وچې ځه بس ته معاف یې، نو هم یره به په اړه کې ساتي او هم به تمه ساتي، د الله تعالی نه به امید کوي. یره به د څه لپاره ساتي چې یاره ته د یرې په ذریعه ځان د بدو کارونو او د غلطو کارونو نه بچ کړي، او تمه به څه ساتي، ولې چې د الله تعالی نه چې څنګه امید وکړي، څنګه ګمان وکړي، څنګه سوچ وکړي، نو هماغه شان به تا ته میلاویږي. نو دا وه زموږ نن یو ډېره ښکلې، خوندوره او مزیداره قصه، او انشاءالله د بل قصې سره، د بل ویډیو سره به ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. قدردان اوسئ، ښه او آباد اوسئ، د الله په امان.